پاکستان ته د ولسمشر غنی سفر د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وای د سولې بین الافغاني خبرو لپاره خپلې هڅې کوي. از کنفرانس بیرون شدن، پس خودشان همو کنفرانس را لغو کردن و خودشان خلافکاری کردن، دوباره نقض کردن همو تعهد و عهد و پیمان خود. لا طالبانو سره د سولې خبرو کې دا پرمختګ امکان او مرزه خلوال وای طالبانو سره هم په اړه مذاکرات سرنوشت تاکون کړي. دا پړاو د مذاکرات تر ټولو مهم دی. په دې پړاو کې پرمختګ که خدای کړي وي وشي او هیله مندي و چې وشي، نو به یو ډېر مهم او د پام وړ قدم مخکې اخیستل شوی وي. او جاپان د جیشل د سرمشیز کوربه دی. د غونډه کې د نړۍ په مهمو مسایلو خبرې کیږي. قدرمن لیدونکو سلام، دا کابل نیوز د دې سات خبرونه ته خراغلاست. اوس هم پوره خبرنه. ولسمشر غنی لا پاکستانی چارواکو سره پر سولې او دوه اړخیزو همکاریو خبرې کړې دي. ولسمشر چې په دوه ورځني سفر پاکستان ته تللی، لا صدر اعظم عمران خان سره تر تعارفې لیدنې وروسته په دوه اړخیزو همکاریو، سیمه ایز وضعیت او ځینو نورو مهمو مسایلو خبرې کړې. ولسمشر غنی له عمران خان سره تر لیدنې مخکې د پاکستان د بهرنیو چارو له وزیر سره د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ په یوه غونډه کې برخه اخیستې ده. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وایي هیواد به د بین الافغاني مذاکراتو د ترسره کېدو لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي. ولسمشر غنی د پنجشنبې په ورځ د یو پلاوي په مشرۍ په دوه ورځني سفر اسلام آباد ته ولاړ. ولسمشر ته د پاکستان یو ټیټپوړي چارواکي او د صدر اعظم عمران خان د صنعت او تجارتي چارو مشاور عبدالرزاق داوود د راولپنډۍ په نورخان هوایي ډګر کې هرکلی وویل. اشرف غنی په اسلام آباد کې د پاکستان له صدر اعظم سره تر تعارفې کتنې وروسته په دوه اړخیزو اړیکو د سیمې پر وضعیت او ځینو نورو مسایلو خبرې کړي. ولسمشر غنی د پاکستان د بهرنیو چارو له وزیر شاه محمود قریشي سره هم ناسته کړې او په لاهور کې د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز په یو غونډه کې ورسره برخه اخیستې ده. دې غونډې ته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر په خپلو څرګندونو کې وویل چې د افغان سولې پروسې د اسانتیا لپاره به تر خپله وسه هڅې وکړي. قریشي وایي چې دوی د بین الافغاني مذاکراتو چې د پخلاینې لپاره خورا ضروري دي ملاتړ کوي او د ترسره کېدو لپاره به یې اسانتیاوې رامنځته کړي. غواړم تاسو ته ډاډ درکړم چې موږ به د سولې د پروسې د اسانتیا لپاره تر خپله وسه هڅې وکړو. موږ د بین الافغاني مذاکراتو چې د پخلاینې لپاره خورا اړین دي د ترسره کېدو لپاره اسانتیاوې رامنځته کړو. هڅه به وکړو چې د یو بل باور ترلاسه کړو. موږ کولای شو او باید هم د خپلمنځي اړیکو یو نوی باب پرانیزو. پرېږدئ چې ستاسې دا سفر په دې لار کې لومړنی ګام شي. ولسمشر غنی به د جمعې لمونځ په بادشاهي جومات کې کوي او ماښام به بیرته افغانستان ته راستنیږي. ولسمشر ایماني وایي چې له پاکستاني چارواکو سره به د ولسمشر د خبرو اترو اصلي محور امنیت، له طالبانو سره خبرې اترې، سیمه ایز اتصال، سوداګري، ترانزیت او په افغانستان کې پانګونه وي. د ملي شورا غړي پاکستان ته د ولسمشر غنی د سفر په تړه وایي چې که پاکستان د سولې په برخه کې صادقانه همکاري وکړي افغانستان سولې ته رسېدلی شي، خو دوی په دې برخه کې د پاکستان پر نیت شک کوي. ما به باوری من سر دولت پاکستان است که در جلسات و در کنفرانس های بسیار کلان و بزرگی که از آدرس افغانستان، دولت افغانستان، مردم افغانستان، اپوزیسیون افغانستان بوده، اینا صداقت نکردن. وقتی که از کنفرانس بیرون شدن، پس خودشان امو کنفرانس را لغو کردن و خودشان خلافکاری کردن، دوباره نقض کردن امو تعهد و عهد و پیمان خود. فکر کنم چه دا سفر با دغه نور سفرونو نه مختلف سفر ځکه چې یو خو د ډاکټر صاحب اشرف غنی د واکمنۍ په وخت کې
ډیر وخت بعد خپل رئیس جمهور د افغانستان زی دویم دا چې دلته د صلح خبرې د نړۍ په سطحه د منطقې په سطحه تاسو ګورئ چې دا هم روانې دي. پاکستان ته د ولسمشر غنی سفر داسې مهال دی چې هم مهاله اجرایي رئیس د سویس، دفاع وزیر د بروکسل، د بهرنیو چارو وزیر د جرمني او د ملي امنیت رئیس له ولسمشر سره د اسلام آباد په سفر کې بوخت دی. ناټو وایي دوی له طالبانو سره د سولې توافقنامې لپاره کار کوي نه د ځواکونو د وتلو. یان ستولتنبرګ په بروکسل کې د دفاع وزیرانو تر ناستې وروسته ویل چې سولې ته د رسیدو لپاره مهمه ده چې طالبان له افغان حکومت سره بین الافغاني خبرو ته حاضر شي او اوربند وکړي، ځکه د ده په باور له خبرو اترو پرته بله لار نشته. نوموړی وایي چې افغانستان کې باید یوې جامع سولې لپاره هڅې وشي. د ناټو د دفاع وزیرانو تر ناستې وروسته د ناټو عمومي منشي رسنیو سره په خبرو کې له وسلوالو طالبانو سره د سولې پر خبرو ټینګار وکړ. یانس ستولتنبرګ په بروکسل کې خبریالانو ته د وینا پر مهال وایي چې دوی له طالبانو سره د سولې د توافقنامې لپاره کار کوي، نه د بهرنیو ځواکونو د وتلو هوکړې لپاره. موږ د سولې د موافقتنامې لپاره کار کوو، نه د افغانستان پرېښودو موافقتنامې پاړه. افغانستان کې ډېر پرمختګ شوی، اقتصادي، اجتماعي، د مطبوعاتو ازادي، د بشري حقونو ازادي او د ښځو حقونو برخه کې، چې دا موږ ته ډېر مهم دي او دا به د سولې د موافقتنامې لویه برخه وي. د ناټو عمومي سرمنشي وایي وسلوال طالبان د جګړې په ډګر کې نشي بریالي کېدی او یوازینۍ لار له افغان حکومت سره مخامخ خبرې دي. ستولتنبرګ له طالبانو سره د اووم پړاو خبرې خورا مهمې بولي او وایي چې طالبان باید له افغان حکومت سره بین الافغاني خبرو ته کښېني. بین الافغاني مذاکرات افغانستان یوې دایمي سولې ته رسولی شي. طالبان باید حکومت سره خبرو ته کښېني او اوربند وکړي، ځکه له حکومت سره له مذاکراتو پرته بله لار نشته. د ناټو عمومي منشي داسې مهال له طالبانو سره د سولې هوکړې ته په رسېدو ټینګار لري چې ټاکل شوې د شنبې په ورځ په قطر کې د طالبانو او امریکایي هیات ترمنځ بل پړاو مذاکرات پیل شي. د حکومت اجرایه رئیس وایي سولې ته د رسېدو لار متقابل احترام دی. اجرایه رئیس عبدالله عبدالله وایي کلونه کېږي چې افغانستان له جګړو او بدمرغیو کړیږي، افغانان په سوله ییزه توګه د افغان کشالې د حل غوښتونکي دي. نوموړی دا څرګندونې په سویس کې د کران مونتانا دریم کانفرانس ته په وینا کې کړې دي. هغه زیاته کړې ټولو هیوادونو ته په کار ده چې تر هر څه وړاندې د نړیوال امنیت او ثبات په برخه کې خپله ټوله هڅه وکړي. نوموړي دغه راز ویلې، افغانان په راتلونکي میاشت کې ټاکنو ته ځي او دا یې هیله لري چې دا ټاکنې رڼې او عادلانه ترسره شي. عمر زاخلوال وایي چې په قطر کې له طالبانو سره اووم پړاو مذاکرات سرنوشت ټاکونکي دي. په اسلام آباد کې د افغانستان پخوانی سفیر عمر زاخلوال وایي د سولې اووم پړاو مذاکرات تر ټولو نورو هغه ځکه مهم دي چې دواړه لوري هوکړې ته آماده شوي او په دې پړاو مذاکراتو کې پرمختګ هم شونی دی. زاخلوال له کابل نیوز سره په مرکه کې پاکستان ته د ولسمشر غنی سفر مهم بولي، وایي په دې سفر کې باید د ملي ګټو په محور خبرې وشي نه د ملي ګټو په قیمت. نوموړی سوله تر انتخاباتو مهمه بولي او وایي چې په سوله کې شفاف انتخابات ممکن دي. له طالبانو سره د سولې په خبرو کې د امریکا پر نیت له شکونو سره سره په دوحه کې اووم پړاو مذاکراتو ته خوشبیني ډېره شوې ده. په اسلام آباد کې د افغانستان پخوانی سفیر عمر زاخلوال وایي چې اووم پړاو مذاکرات هیله بخونکي او تر ټولو مهم دي، ځکه په خبره یې دواړه لوري هوکړې ته چمتو شوي او په دې مذاکراتو کې د ډېر پرمختګ امکان دی. زاخلوال له کابل نیوز سره په مرکه کې وایي چې که دواړه لوري په دې پړاو مذاکراتو کې هوکړې ته ونه رسیږي، نو د سولې رواني هڅې به یو قدم شاتګ وکړي. دا پړاو د مذاکراتو تر ټولو مهم دی. په دې پړاو کې پرمختګ که خدای کړی وي وشي، او هیله مند یو چې وشي، نو به یو ډېر مهم او د پام وړ قدم مخکې اخیستل شوی. او په دې پړاو کې که خدای ناخواسته چیرته پرمختګ ونه شي، نو یو قدم به شاته اخیستل شوی وي.
عمر زخیلوال پاکستان ته د ولسمشر غنی سفر ته په اشاره وایي چې د حکومتونو ترمنځ تګ راتګ مهم دی او ورته سفرونه د اعتماد فضا رامنځته کولی شي. نوموړی پاکستان ته د ولسمشر غنی د سفر څخه ملاتړ کوي او وایي په دغو سفرونو کې باید د ملي ګټو په محور خبرې وشي، نه د ملي ګټو په قیمت. د ګاونډیو سره مونږ سبودی اړیکې لرو، د هر ګاونډي سره ولو که زموږ اړیکې ورسره ترنګړې وي، لا زیات ضرورت شته چې د حکومتونو ترمنځ تګ راتګ موجود وسي. فلهذا زه د ولسمشر د سفر ملاتړ کوم چې پاکستان ته تللی دی. پاکستان د افغانستان لپاره یو مهم هیواد دی. زخیلوال وایي په اوس وخت کې ټاکنې او سوله سره په تناقض کې دي، خو باید له انتخاباتو وړاندې سوله وشي. د ده په باور په سوله کې شفاف انتخابات هم ترسره کیدی شي. سوله مهمه ده، سوله مهمه ده. انتخابات که اول دا چې متاسفانه کومه تجربه چې د نږدې تور انتخاباتو موږ ودرلوده او کوم آمادګي چې موږ وینو، روڼ انتخابات په افغانستان کې نه وي. هر څوک که راشي د انتخاباتو په نتیجه کې یو باثباته حکومت نشي رامنځته کولی. عمر زخیلوال د سولې اووم پړاو مذاکرات داسې مهال مهم او برخلیک ټاکونکي ګڼي چې د افغان سولې په اړه د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر څرګندونو او په قطر کې د امریکایي او طالب استازو ترمنځ را روانو اووم پړاو مذاکراتو په کور دننه او بهر هیلې زیاتې کړي دي. امریکا غواړي د سپتمبر تر وروستۍ پورې له طالبانو سره د سولې توافقنامه لاسلیک کړي. دا سیاسی احزابو استازی وای چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د امریکا په سفارت کې افغان جهادي مشرانو او سیاستوالو سره د لیدنې پر مهال ویلي چې که طالبان بین الافغاني خبرې او اوربند ومني، د دې ډلې سره به د سپتمبر تر وروستیو د سولې هوکړه لاسلیک شي. عبدالرب رسول سیاف ته نږدې کسان وایي چې مایک پامپیو تر ټاکنو مخکې د سولې پر راتلو ټینګار کړی او اکثره افغان سیاستوالو هم ورسره منلی چې که له ټاکنو مخکې افغانستان واقعي سولې ته رسیږي دوی ملاتړ کوي. کابل ته د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له سفر سره هممهاله د متحدو ایالاتونو او طالبانو ترمنځ د سولې توافق ته هیله منتیا ډیره شوې ده. مایک پامپیو د چهارشنبې په ورځ د امریکا په سفارت کې له افغان سیاستوالو سره په لیدنه کې ټینګار کړی چې واشنګټن له طالبانو سره تر ټاکنو مخکې د سولې توافق ته رسیدل غواړي. د سیاسي احزابو استازي وایي چې متحده ایالاتونه غواړي د سپتمبر میاشتې تر وروستیو له طالبانو سره د سولې هوکړه لیک لاسلیک شي، خو په دې شرط چې طالبان له حکومت سره خبرو او اوربند ته چمتووالی وښیي. امریکایی ها تأکیدشان بر این بود که ما ممکن در ماه سپتامبر، در آخر سپتامبر موافقتنامه ای را با طالبا و بندهایی که اینا توافق کردن موافقتنامه را با طالبا امضا بکنیم، ولی امضایشان به این معناست که طالبا باید مذاکرات با حکومت افغانستان و آتش بس و این مسائل در مجموع باید قبول بکنن و این موافقتنامه برای دو مواده که اینا به توافق رسیده بودن امضا شد. اوجا دیدگاه فکر میکنم مختلف بوده. یک تعداد دیدگاهشان به این بوده که بعد صلح اولویت داره، بعد صلح بعد بیایه، و یک تعداد دیگر هم مسئله انتخابات هم تاکید داشتن. اما گپ خودی وزیر خارجه این بوده که تا دو ماه آینده ما کوشش ازیره میتیم که کوشش ازیره میکنیم که بعد سل نتیجه بود. په کابل کې د متحدو ایالاتونو په سفارت کې د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر سره په مجلس کې عبدالرب رسول سیاف، کریم خلیلی، محمد حنیف اتمر، باتور دوستم، ممرولا صالح، یونس قانونی، زلمی خلیلزاد، په افغانستان کې د امریکا سفیر جان باس او یو شمیر نورو کسانو حضور درلود. سیاسي عذاب وای د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له انتخاباتو وړاندې د سولې توافق پاړه د افغان سیاسي او جهادي مشرانو نظر غوښتي او اکثرو ګډونوالو د سولې هرکلی کړی. تأکید وزیر خارجه امریکا سرازی بود است که قبل از انتخابات ما باید به یک صلح برسیم و سیاسیون افغانستان اکثرا به این نظر بودند که اگر ما تا انتخابات به صلح واقعی و صلح مستحکم و دوامدار که واقعا ممثل اراده همه طرف باشه برسیم بهتر است. این ترسیگی دوی هرکلی کوی زکر دوی پویناد سولی پسورت که با لا شفاف او سراسری ټاکنو ته زمينه برابر شي. په دې دوه میاشتې درې میاشتې شاو خو چې مونږ وخت رو
که سوله وشه مونږ د اول د سوله نه ملاتړ کوو چې بعد سوله راشي د سوله روسه بعد لاش و انتخابات ته که چیرې دغه سوله یو کال دو کال پورې نه راځي او بیا مونږ انتخابات وزنده او بیا به مناسبه نه ده که چیرې سوله راشي دغه بهتره ده او زمونږ د کارونو په اولویت کې قرار لري او زمونږ د ولس غوښتنه ده. تر انتخاباتو مخکې پر سولې د امریکا او افغان سیاستوالو ټینګار داسې مهال دی چې طالبانو ته نږدې کسان په قطر کې اووم پړاو مذاکرات مهم بولي او وایي ښایي په دې پړاو خبرو کې پر ځینو مسایلو توافقات وشي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی تاجکستان ته تللی. نوموړي د افغان سولې په تړاو د تاجکستان له ولسمشر امام علي رحمان سره کتلي او د سولې د وروستیو هڅو په تړاو ورسره غږېدلی دی. زلمی خلیلزاد داسې مهال تاجکستان ته سفر کوي چې ټاکل شوې د جون میاشتې په 9 نیټه په قطر کې د طالبانو او زلمی خلیلزاد ترمنځ بل پړاو مذاکرات پیل شي. متحد اسلامي حزب وایي چې ولسمشر غني له حکومتي امکاناتو کمپاینی استفاده کوي. د دغه ګوند مشر وایي چې ولسمشریزو انتخاباتو ته نومند کسان به د یو واحد ټیم ملاتړ وکړي او د ولسمشر پر وړاندې به ودرېږي. دغه ګوند وایي اکثریت ملت له غني خان ناراضه دی او نیوکې پرې لري. د ولسمشر غنی د واک مودې له پوره کېدو سره هممهاله یو شمېر احزاب او د ولسمشریزو انتخاباتو نوماندان د سرپرستی ادارې غوښتنې کوي. د افغانستان متحد اسلامي حزب وایي چې اکثریت ولسونه پر ولسمشر غنی نیوکه لري او دا امکان دی چې ولسمشریزو ټاکنو ته نوماندان له یوه ټیم سره یو ځای شي او د ولسمشر غنی پر وړاندې ودرېږي. اگر نشد به هوش نامد سبا امروز 5 کاندید بود سبا 12 کاندید است سبا ممکن دمی کاندیدا حکمت هستی همون یک جا شوا ممکن دو کاندید شوا دکارا یک اشرف غنی یک دیگر بخاطری که کل اگی دهی ملاحظه داره همه ملاحظه داره یک کار کاندیدا دیست یک کار همه احزاب است. د متحد اسلامي حزب ګوند مسولین وایي چې بهرنوی هیوادونو ته د غنی سفرونه کمپاینی بڼه لري. دغه ګوند وایي غنی له حکومتي وسایلو په استفاده سره غواړي چې په خپله نفع راتلونکو ولسمشریزو انتخاباتو ته کمپاین وکړي. باز وو از بیت المال استفاده نمی کنه از قدرت استفاده شو نمی کنن چرا وزیر دست شن است قمندان دست شن است وزیر دست شن است ولسوال دست شن است هر کس که اپوزیسیون باشه مخالفت میکنه. د متحد اسلامي حزب ګوند مشر سولا په هیواد کې یو جدي اړتیا ګڼي او وای ولس نور د قربانی ورکولو توان نه لري. د افغان پاوز لوی درستیز وای د سولې لپاره رامنځته شوی فرصت نه ضایع کیږي. بسم الله وزیری چې د خپلواکۍ ورځې په مناسبت د سرتیری غور انزور جشنواری ته وینا کول وای چې د سولې لپاره به سابقه فرصت رامنځته شوی او باید ترې استفاده وشي. لوی درستیز وایي وسلوال مخالفان دې د هیواد له تخریبه څخه لاس واخلي او په ګډه دې خپل هیواد ته خدمت وکړي. په دې ځای کې د هیواد د خپلواکۍ د بیرته ترلاسه کولو د سلمې کلیزې په مناسبت د سرتیری د غوره انزور جشنواره جوړه شوې ده. دې غونډې ته د افغان پوځ لوی درستیز وایي چې وسلوال مخالفان دې د سولې رامنځته شوی فرصت له لاسه نه ورکوي او د سولې له پروسې سره دی یو ځای شي. بهترین فرصت از برای مخالفین دولت جمهوری اسلامی افغانستان که سیاست سولجویانه ای که دولت جمهوری اسلامی افغانستان در پیش گرفتن بیاین یک لحظه و یک ساعت هم وقت است که دمی پروسه بپیوندن و از تخریب کشور از جلوگیری از پروژه های انکشافی و اقتصادی جلوگیری کنند. لوی درستیز وایي که وسلوال مخالفان پر اختیا هم ځان د دې هیواد بچیان یادوي او ځانونه افغانان بولي د هیواد له تخریب څخه د لاس واخلي او په ګډه د خپل هیواد ته خدمت وکړي. نوموړی وایي سولې ته د رسیدو لپاره یوازینۍ لار بین الافغاني مذاکرات دي او باید د جنګ ښکېلې خواوې د خبرو له لارې خپل مشکل حل کړي. مذاکره و گفتگو کوتاه‌ترین راه رسیدن به ثبات اجتماعي و سیاسي و برقراری صلح همه جانبه در کشور است.
د افغانستان لوی درستیز بسم الله وزیری داسې مهال د سولې د رامنځته شوي فرصت څخه د ګټې اخیستنې خبره کوي چې تر بل هر وخت د افغان سولې مذاکرات یو حساس پړاو ته داخل شوي دي. ام ټي ان کابل کې د معلوماتي ټکنالوژۍ څیړنیز مرکز په نوم یو پرمختللی څیړنیز مرکز جوړ کړ. ام ټي ان افغانستان د خپل یلو یو شورزنی کمپاین په لړ کې دغه مرکز پرانیست چې په عصري وسایلو لکه کمپیوټرونه، سرورونه، د انټرنیټ د نښلولو عصري سیستم، د وینډوز لایسنس، ال ای ډي سکرین پرنټرونه، یو پی ایس او د میزونو او څوکۍ په ګډون په اړینو توکو سنبال دی. په دې مراسمو کې د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ سرپرست، د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د ځوانانو چارو موین، د اترا د بورډ غړو، د بیلابیلو دولتي ادارو رئیسانو، د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ د انسټیټیوټ رئیس، د ام ټي ان افغانستان عمومي رئیس، د ام ټي ان افغانستان د موسسه چارو رئیس، دولتي چارواکو او سیمه ایزو مشرانو ګډون درلود. ارتباط با اندستری یا با سکتور مربوط به خاطر بازنگری نصاب تحصیلی، به خاطر بازنگری مفردات درسی، به خاطر انکشاف برنامه های جدید درسی ضروری و حتمی می باشد. چرا بدون این ارتباط بسیار مشکل است برای نهادهای تحصیلی که اونا بتانن پروگرام را دیزاین کنن، انکشاف بتن که او به نیاز مارکت پاسخگو باشد. پا کابل کې د ویرنزور ماشوم کورنۍ له سخت اقتصادي وضعیت سره مخ ده. څوارلس کلنه بیبي حسنا چې په یوې مزمنې ناروغۍ اخته ده، خبرې او حرکت نشي کولی او درملنه هم نور د کورنۍ له توانه وتلې ده. د بیبي حسنا کورنۍ وایي چې خپله ټوله شتمني دغې په تداوی او ژوندي پاتې کېدو لګولې ده. د دې ماشوم پلار وایي چې د لور د رغېدو لپاره یې ډېرې هڅې کړې خو نتیجه یې نه ده ورکړې. بی بی حسنا سوار لسکاله کیگی چه پا همده بستر که پراته ده. هغه سوار لسکاله عمر لری خو پا داسی یوی ناروغی اخته ده چه خبر نشی کولی. وجود وده نکوی او کورنه هم ده ده پا درملنه که پاتی را غلی. ده حسنا پلار عبدالغفار وای چه ده خپل سوار لسکاله لور ده درملنه لپاره یه دیر حسی کدی. خو ده غو حلو زلو یه نتیجه ندور کدی. و فیلن 14 سال است. ای از 6 ماه بود که ما فهمیدیم که مریض است. اون از اون وقت تداوی رو برای شروع کردیم تا اینا میاله. و چیز که دوا زیاد خورده؟ این از سند خوده که از نانه که خورده از چیز رو کردی دوا زیاد خورده. عبدالغفار او د دې کورنۍ نور غړي هم له ټولو افغانانو غواړي چې د بی بی حسنا د صحتمندۍ لپاره دعاوې وکړي او له دوی سره خپل همکاري ونسپموي. خبر نه کوي شکه نه خندکه نه مازکه کوي. منتظر خندش خو بشي، منتظر از کی یک روز مادر صدا کنه، یک روز بشینه، یک روز خودش بخوره. یعنی خواهرم حسنا د 14 سال رنج کشیده دیگه، از آرزوی من میسته که دیگه هر وقت نماز میخوانم داخل نماز برای قرنهی دعا میکنم که جور شد. ده بی بی حسنا کورنه داس محال ده جوان سخت شپی او رز تیروی چه ده ده کورنه سرپرست عبدالغفار وای چه دو کال مخ که خپل ورور ده لاسوار کرد او ده هغه ده کورنه او یتیمان و مسئولیت هم ده تاور لغاره شوای دهی. یعنی تو مردم خدا نکده همی هموطن های مسلمان ها تو فکر نکنه که پدر از قضایی شده کار تدایی اولاد خدا کده نمیتونه. دلا به سوز که سوزی تو کارها بکنه، تو مکان داره که همی تو یک سوزش چیز در دل ما یا در دیگه مسلمان های که رمی بینن بیا و یک دعای کدام مسلمان در حق ما قبول شده و اتفاق ما شفا بود اولاد شست. و یه یک چیز دیگه که ما از این دیدیم ای در 14 سال به حضور خدا بوده. پا مزمنی ناروغی در اخته بی بی حسنا کورنه داس محال در جوان سخت شیبه تیروی چه دیتا ورطا سلگون نور کورنه هم پا حیبات که لورطا وزید سرمختی. خو حکمت در میاری روختونونو در جوڑول و بیوزلی که چی کمیدو پا برخه که پاتی راغلی. بحرانی خبرونه با تر لگزان روز توراندیشی و مکسر و سایی.
بیا هم ښه راغلاست. د نړۍ د شلو سترو اقتصادي هیوادونو مشران جاپان ته په لار دي. دوی د جمعې او شنبې په ورځو اوساکا ښار کې جیشل سرمشیزه کې ګډون کوي. ایران سره وروستی کړکیچ د نړۍ اقتصادي وده د چین امریکا سوداګریزه جګړه او د اقلیم د بدلون د مخنیوي لارې چارې د دې ناستې د بحث عمده موضوعات بلل شوي دي. ویل کیږي د امریکا ولسمشر ټرمپ د دې سرمشیزې څنډه کې د روسیې او چینی ولسمشرانو سره جلا ناستې هم ترسره کړې. د رپورټونو له مخې دوی به په دغو ناستو کې د اټومي وسلو د کنټرول په خپل منځي تړون، د شمالي کوریا په اټومي لانجه او د ایران په ګډون د منځني ختیځ په وضعیت خبرې وکړې. د فرانسې ولسمشر ایمانوئل ماکرون تهران ته له اټومي هوکړې څخه د وتلو د ناوړه پایلو خبرداری ورکړ. ماکرون وایي څو ورځې وړاندې د ایران ولسمشر حسن روحانی سره ټلیفوني خبرو کې هغه ته ویلي چې له دې هوکړې وتل به د ایران تېروتنه وي. د فرانسې ولسمشر دا را زیاته کړې چې خپل امریکایي سیال ډونالډ ټرمپ سره په سیمه کې د پوځي کړکیچ د پراختیا د مخنیوي په اړه خبرې وکړې. ماکرون دا څرګندونې داسې مهال کړې چې له یوې خوا ایران د اټومي هوکړې د توافقاتو خلاف د بډایا شو یورانیم زیرمه کول پیل کړي او بلخوا د هیواد امریکا یو بل ته د پوځي غبرګون ګواښونه کوي. ګران لیدونکو د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. لمل چا مو مننه. تر بیا مو علامه.